د کپتان کلاړیانو ستاسو او د خپل مشر ترمنځ د دیوال نه جوړیږم. تاسو چې چاته سترګې سترګې هغه به پرې دوه شعرونه راپاسوم چې زمونږ د کلي او د کور څوک دي. زمونږ د کلي او د کور څوک دي ستانه بغیر زمونږ نور څوک دي. گریوان می پریږده ته خبره واوره, گریوان می پریږده ته خبره واوره. اے زورور ستا د زور څوک دي. راغواړم ستاسو د لاسونو په پړقا کې په درون استقبال کې د پی کے پور ایم پی اے عزیز الله خان ګام. د میډیا پترو باندې کم چې په تاسو د زادۍ دندې په نوم په اسلام آباد کې ناستئ, وجه وښایئ چې را چل څه شوی دی مدې ملکې وجه څه ده. زه غواړم د میډیا د رونه تاسو وګورئ چې دا د هغې دود دومره ده, ځکه چې هغه د ټول پاکستان ده او دا د سیند د پی کے پور ده. زه خپلو مشرانو ته وګورم چې تاسو راشئ وګورئ چې پی کے پور تو پاکستان نارکین صاحب گڑ دے عزت مند و کما در نچی ناستا ندی مقصد دا دے چی حکومت کم حکومت نو نیب چی کم کراب خلکتا لاس گرزول دے او چی دندی ندی قلار چی سا خلق خدا دے کم چی پا در نکی ناستے دب ندی بغیر دا لوٹ نا دا پینزو زور دا لوٹ نا بغیر گزارے نکی گی دے چی دا حکومت نلار کے ندی مری ہم دا وجہ چی چپا جیل کی چکم ڈاکوان ناستی نو دا باہر چکم ناستے فضل رحمان دے دا اغرو ایجنڈی کئی اور دی سب دا ملک دا زیر کٹ کئی دی دا ملک دا زیر کٹ کئی حکر اچھا پاکستان انتیائی زیاد غیرت من انتیائی زیاد غیرت من پوچ ورسرائی جن سیانی پولیس اور دا پاکستان عوام دے اگر چارے دا اجازت نور کئی چی دا سب دا ملک دا زیر کٹ کوئی لکه دا ټول ملک دا پوچی کم دی په زرونه خلک شهیدان شوی دی ملک ته پاره, پولیس شهیدان شوی دی ملک ته پاره, عوام شهیدان شوی دی ملک ته پاره. نو چاته به څوک د پی ٹی آئی د طرف نه به چاته اجازت نه چې کم ګډ کپان سیند د کرپشن د پټېدو لپاره د ملک دا زیر کټ کوي. عزت مندو د خان صاحب خلاف ولې دا در نه کیږي؟ صرف هغه وایي چې دلته دد پاکستان نو د کشمیر نو دد ټول عالم اسلام د ټول عالم اسلام آواز چوت کړی دی, په ټول دنیا کې آواز چوت کړی دی. زه یم د عالم نن سبا نه د دینه مخکې او نه به روان ناشي د عالم اسلام لیډر عمران خان په دې ملک باندې مهم دی او په دې ملک به دا کرپشن ختموي. موږ دغه سپیانو ان شاء الله موږ ورته شاله به شاله مرګري او دا کرپشن به ختمو دې ملک نه. عزت مندو خان صاحب چې کله په قوم مدري کې اعلان وکړو د عالم اسلام لیډري وکړه نو دلې ورته د تر لیپون باندې کرپ خلق او ګڼ کپان کې نسل خو هم تاسو په درچې نن زما په دې دله چې کوم ځوانان ناستي د دې امرم نه دي پوه شوی. کنه عزت مندو زه شکریا ادا کوم د خپل وزیر اعلی صاحب شکریا ادا کوم هغه د ملکان ډویژن کې او بیا په سوات کې په کم زور شور سره چې ترقیاتي کارونه کوي او بیا په پی کے پور کې زما د دې انور علی بیا او چې په خپل تقریر کې وچره د منګا د منګو ته پاره دا کول غواړي. عزت مندا کم اعلان چې تاسو خدای لري ما کړل دی خو دې تاسو هم خدای یوازې ما دا چارباو د پاره نه کړې په پی کے پور کې چې کارونه په دې یو نیم کال کې زه کومه دا زه شکریا ستاسو د طرفه مو د خپل درون وزیر اعلی ادا کومه. ډېره مهرباني ستاسو زما سره غل پاتې نشي ستاسو شکریا ادا کومه.